کریس ګیل وای ل یورزنه لوبو استفانه دا کړي. سلامونه احترامات، د ویډیو پایل څخه وړاندې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ویسټ انډیز خطرناک اوپنر تو پوهونکی کریس ګیل وای ما تر اوسه ل یورزنه لوبو د استفا پریکړه نه دا کړي او تیر شپه مې د هند خلاف ښه لوبه وکړه. تیر شپه د اګست په 14مه نیټه کریس ګیل له هند سره درېمه ورځنۍ لوبه کې خورا ښه توپوهنه وکړه. په دې لوبه کې کریس ګیل په 120 توپونو 2 منډې وکړې او د خلیل احمد په توپ ویرات کوهلي کیچ کړ. په تیره کې اوازه وه چې کریس ګیل له ورځنۍ لوبو استفا کوي. کریس ګیل هم دا منلې وه چې له ورځنۍ لوبو سره مخه ښه کوي، خو د هند خلاف یې ښه لوبه کولو د کرکټ تمه جاري کړه او یو ځل بیا یې داسې وویل چې ورځنۍ لوبو څخه استفا نه کوي. کریس ګیل د هند په خلاف لوبه کې 301 نمبر شرط یا کمیس پر تن کړی و، او مطلب یې دا دی چې دا د نوموړي 301 نمبر یو ورځنۍ لوبه ده. کریس ګیل په تیره لوبه کې له ایون لیوس سره 114 منډې ملګرتیا وکړه. دا لوبه هند له ویسټ انډیز څخه په شپږ وکټو وګټله. لوبه د باران له امله 15 اورونو ته راښکته شوې وه. ګیل چې کله خولۍ بیټ کې پورته کړه او سټایل یې وکړ نو مینهوالو شور او چیغې پیل کړې. د هغوی تمه دا وه چې نوموړی به اوس همدلته خپله استفا اعلانوي، خو هغه وویل ما ډیره ښه لوبه وکړه او زه اوس استفا نه ورکوم. د کریس ګیل بیرته راګرځېدل یو ورځنیو لوبو ته څنګه ارزوئ؟ په دې اکلام خپل نظر را سره شریک کړئ. دا وه د دې مهال ویډیو. تر بلې ویډیو ښې چارې.